السلام علیکم ټولو ملګرو ته سپیشل سلامونه ماشاءالله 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 یا لکه داسه کوي یا لکه ماشاءالله پهلوان خدای ته د توبې نو پهلوان خدای خیر پهلوان ماشاءالله جی ماشاءالله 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 خادم صاحب دا څه کیسه ده یار دا څه بوډی موډی کرے یار روزه ده آو حقیقت کې همون حقیقت یو مونږ چې دین او خپل وادي او خپل خبره ترې دا مونږ سر د رسول غواړو لازمی ان شاء الله صحیح زمون دا میشن دی جی بس الله به پورا کړی دا خیر سره ها قدر مونږ دا احساس کالونی دا او زمونږ کارونه ماشاءالله خروان دي گرین بیلټ باندې کوم دی په حال کار کو لګیا دی ونه مونږ به کړی خادم بھائی بخبا یا زمون چرمین دی لکا لکا چرمین پاس سوا پالوانا یا لکا پالوانا چرمین میرا غشتی جی قدرمنو احساس کالونی چې دې پی مرلا صرف او صرف یو لاک او شپیته زر روپے دا یو بهترین پراجیکټ جی تاسو کته شه تاسو زمونږ ویډیوز ګوره په سوشل میډیا باندې دا زمونږ سایت افیس ته ماشاءالله دې کوم دادی بوټي موټي مو کرل ګلن مول نه راغلی دي ماشاءالله دا زمونږ دفتر دی جی ها سایت افیس ته دا بګه دا لگے بلڈوزر ماما ولاڑ لے بلڈوزر ماما دا زمنگا مین روڈ دے دا زمنگا مین روڈ دے 50 فٹ دا وسر دفتر دے او دا کمرشل دی جی دا کارون شروع دی روان دی ماشاءاللہ دا سایډ دفتر دی دا کمرشل دی جی دا زمونږ سره کمرشل دی د دې مین سټریټ چې کوم دی مین لاره چې دا 30 فټ او دا دوه طرفه زمونږ سره کمرشل دی دغه ورپسې اکسټینشن وشو د دغه مخامخ پولې پورې دا ورپسې اکسټینشن وشو الحمدلله احساس کالونه کې تاسو کته شئ جی دا ټول لارې دا د ډکې دي مالونه راغلي دي ملګرو مسیجونه رالیږلي دي سلامونه را لیږي ډېر ملګري وعلیکم السلام ډېره مننه زوار علي د څه کارونه روان دي غربه راته ویه سلیمان خان ډیولپمنټ کارونه روان دي جی تاسو کتی شي هزار سلامونه را لیږي کیف خان سلامونه را لیږي وعلیکم السلام او قاسم ولی قاسم او قاسم خان سلامونه را لیږي ډېره مننه ارمانی جانان وسر اویز بادشاہ سلامونه را لیږي او سکندر ام ام سی وره د عمل ملګری ښه عرفان وفا یاره جی ټیک دی هله یاره جی اورګه ښه دا پبلک په کمنټو کې دا بوټي صحیح لګیدل یا غلط لګیدل خدا جی غلط لګیدل دي لکه خو را چول غواړي چې دا لک چوت چې دی لارې سره یو شان چې بره سره لک چوتول غواړي جی نه جی نه نوخار موخار نوخار دی او که خار دی او که بالکل گلبهار دی دا پهلوان به نه ځي جی د تاسو
دا جی پنځنی مکه د کار پرې خو دو او روان دی جی دا د کارونه دي سره به کادل ته ورو زمونږ سټاپ را ګرم کو او اوس رانه تختی ایوی وی سلامونه مزدوران سره گزاره کا ورو جدا عدنان سے بالکل کار نه کوي روزو کوزنه ګورو مزدوران راګي دا ورو زمونږ دی حال تا ګورا دا واسه گبی جی او ورو دیاری را کوي وی ورو شا بلان دی دا پهلوان دی جی کار را اوس پړلو وای می جوړ کړل دا کار اوس تخت روان دی جی اوس په داله کان زری زریږي دغه می لګي جی دغه می لګي دا زمونږ میا صاحب دی ماشاءالله ماشاءالله کاری صاحب خو چې کوم دی بالکل د تعارف محتاج نه دی دا خو زمونږ د احساس ټاون چې کوم دی ختم ارشا ماشاءالله کو بیگ مبارک شه کاری صاحب مبارک شه الک خادم مولا وی مبارک شه یار زمونږ کاری صاحب چې کوم دی تاسو پتی کې دغم کړو چې مونږ په کې وړو چې چو پروګرام کې تاسو بیا نه یو تخت دې دا وزه کار یار جی بس چې زمونږ نه یره شو ضرور بس دسر سکے اس دسر سکے خدا تا تھا میری تو بھائی نو آئے ہوئی پہلوان استڑی دی یا لگا پہلوان استڑی دی چوٹی ورے کا کرم ماتا پکی سلام موکا ریکارڈ من کڑی دی پلی سلیمان خان تا سپیشل سلام ہونا دیتا ونو را خورا رستو واچو و سیو گاڑی با خورا بار رو باسو چی دیکھے واچو یا دقا زین اوال کرو لیا دقا زین دقا غلطا ننی شی راویشتے حالتا کند لازگاڑی روڑے پا لازگاڑی کی لازگاڑی دقا بوتر آوڑا لازگاڑی کی دقا